شکریہ دا کوم چې دلته په دې سکول کې د ساينس پروجیکټ ته چې کوم دی زه ورکو او دلته چې کوم دی هر قسمه سہولیات چې کوم دی زموږ ته مهیا کړه او خصوصا د وایس پرنسپل صاحب چې چېرته هم چې کوم دی زموږ ته ضرورت راغلی دی نو هغه موږ یوازې کړي نه یو او زموږ سره چې کوم دی په دې سفر کې دواړه خصوصت چې کوم دی هغوی مرسته کړې ده زه ټولو ټیچرانو خصوصا بیا هم شکریہ ادا کوم که چېرې په دې کورس دوران کې زموږ سدیس خبری یا سدیس عادت یا زبان نا یا وجود نا تاسو ته تکلیف رسیدلی او یا تاسو څه محسوس کړی زه معذرت غواړم د پروګرام ختمېدو نه مخکې زه صرف چونکې نن اخرنۍ ورځ ده خو بیا هم ما یو ایکټیویټي ښودې ده یاره یو ایکټیویټي وکړو د هغې نه پس چې کوم دی نو زه هم کورس کوآرډینیټر جناب شاه عزیزالرحمان صاحب الله دې ولو ډېر ژر ورکړي روغ صحت هغه ته به خواست وکړم چې هغه تاسو ته یو څو خبره وکړي خو د هغې نه مخکې زه یو ایکټیویټي چې کوم دی کول غواړم هغه لا ایکټیویټي یقیني خبره راځي څنګه راته رحمان بهیي خپل خیالات اظهار وکړو بلکې زما په خیال چې دا هغه نه یوازې د هغه خیال نه و بلکې ستاسو د ټولو یو طرف ته د هغه نمایندګي وه ستاسو نمایندګي وه نو حقیقت هم دی که چېرې هغه موږ دا وایو چې زموږ سره لیبرټي نشته او سامان نشته او بیکر نشته او پلانې نشته نو یقیني خبره ده چې که چېرې تاسو موږ وغواړو نو زموږ دا چاپېرچل ټوله